बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन ज़मूंगा टॉपिक दे वर्ड प्रोसेसिंग या दे तो बन मूंग वायु MS वर्ड या तो मूंग वायु माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। ठीक है, तासो ख्याली तासो पर रोज़मर्रा ژوند کې د مختلف ډاکومنټ سره د فوسټر سره د لیټر سره د لیفلیټ سره او د بوک سره د کنټیکټ راځي. ٹھیک ده، دا ټول هر څه تیار شوي دي د ورډ پروسیسینګ په مدد سره. د ورډ پروسیسینګ په مدد سره یوزر چې کوم دی دا بو ډاکومنټ فوسټر څخه تیاری او د دې په ټیکسټ کې څه کوي ایډیټینګ کوي. ٹھیک ده، ورډ پروسیسینګ سافټویر چې کوم دی دا زموږ سره مختلف ټیکسټ ډاکومنټ څخه دا مینیپولیټ کوي، مطلب د یو بل سره ولې جوړ توړ راولي یا زموږ سره ریزیوم کوي یا څه کوي ریپورټ کوي. دې ته موږ ټیکسټ چې کوم دی د ټایپینګ په مدد سره څه کوو انټر کوو. د ټایپینګ لپاره موږ کیبورډ وغیرہ څه کوو یوز کوو. بیا په دې ورډ پروسیسینګ کې چې کوم سافټویر دی دا مختلف ټول پرووایډ کوي د کاپینګ لپاره، د ډیلیټینګ لپاره یا د مختلف قسمه فارمیټینګ لپاره. د ورډ پروسیسینګ زموږ سره مختلف فنکشن دي. اولنه دا چې د دې په مدد سره تاسو مختلف ډاکومنټ څه کولی شئ کریټ کولی شئ، پاکې ایډیټینګ کولی شئ، دغه ډاکومنټ سیو کولی شئ یا څه کولی شئ فرینډ کولی شئ. بل زموږ سره دا دی چې د دې په مدد سره تاسو په یو ډاکومنټ کې دننه کاپی کولی شئ، پیسټینګ کولی شئ، دا فایل یا ډاکومنټ مو کولی شئ یا څه کولی شئ ډیلیټ کولی شئ. بل د دې د وجې نه موږ ته مختلف فارمیټینګ ټیکسټ موږ له راکوي. فار ایگزامپل فونټ سایز چې څومره فونټ به موږ یوز کوو، یا بولډینګ شو یو لیټر یو سینټنس موږ څه کوو بولډ کوو، یا انډرلاینینګ چې موږ یو لاین څه کوو انډرلاین کوو. دویم دا چې د دې په مدد سره تاسو ټیبل کریټ کولی شئ او پاکې څه کولی شئ ایډیټینګ کولی شئ. بل یو اهم فیچر د دې زموږ سره دا دی چې موږ د مختلف سافټویر نه په MS ورډ کې یا په ورډ پروسیسینګ کې څه کولی شو السټریشن یا فوټوګراف انسرټ کولی شو. د دې په مدد سره موږ یو لاین ګرامیټیکلی څه کولی شو کریکټ کولی شو یا سپیلینګ کې چې کوم مسټیک دی دا کریکټ کولی شو. ورډ پروسیسینګ زموږ سره په دې کې مختلف فیچر دي، مطلب د دې په مدد سره موږ یو ورک چې کوم دی یو کار چې کوم دی دا بار بار څه کولی شو ریپیټ کولی شو. فار ایگزامپل تاسو یو کمپنی دا او دا خپل ټول کسټمر ته یو لیټر لیږل غواړي. ٹھیک ده، چې د دوی کومه نوې پالیسي جوړه شوې ده پر د هغې مطابق دوی څه کوي یو نوې پالیسي مطلب جوړه شوې ده د هغې په باره کې معلومات ورکوي. نو دوی به څه ولیکي یو لیټر به ولیکي خپل ټول کسټمر ته چې دا لیټر به ټول کسټمر ته صحیح سیم وي، خو په دې لیټر به د کسټمر نوم او ایډرس مختلف وي. د هغې دپاره ورډ پروسیسینګ سافټویر چې کوم دی د کسټمر د انفارمیشن چې کوم ډیټابیس دی د هغې سره کلیکټ کړي انفارمیشن او دا ورډ پروسیسینګ اتوماتیکلی څه کې دا یوز کړي او مختلفو کسټمر ته څه ولیږي لیټر. خو په دې لیټر باندې مطلب د لیټر چې کومه باډي دا به ټول د یو شانتي، خو د کسټمر نیم او ایډرس به پې دا به پې مختلف وي.